ولسمشر غنی په کابل کې د امریکا لاراس ویلسن د ناټو له ملکي استازي او د یونما د سرپرست په ګډون د اروپایي ټولنې د غړو هېوادونو له سفیرانو او د نړیوالو بنسټونو له یو شمېر استازو سره د افغان سولې بهیر د راتلونکو ګامونو په اړه خبرې اترې کړې دي. ولسمشرې ماڼۍ وایي ولسمشر غنی په دې لیدنه کې د سولې پروسې د راتلونکو ګامونو او د سولې په اړه د افغانستان حکومت د لیدلوري د تشریح تر څنګ د ګډونوالو پوښتنې هم ځواب کړې. په دې اړه له دې زیات نور جزئیات نه دي خپاره شوي. د افغان مرکچی پلاوی خزینه غړو د کانګرس له شمیر غړو سره لیدلی دي. د افغان دولت د مرکچی پلاوی خزینه غړو د امریکا د کانګرس له شمیر غړو سره د سولې پر بهیر او د بهیر کې د میرمنو پر ونډې خبرې کړې دي. د مرکچی پلاوی یو غړی فوجي کوفی وایي دوی له امریکایي قانون پوهان او سیاستوالو څخه په زغرده وغوښتل چې د داسې سولې ملاتړ وکړي چې دیموکراتیک ارزښتونه پکې خوندي وي. میرمن کوفی له امریکایي سیاستوالو سره د تېرې پنجشنبې ورځې د بحثونو په اړه رسنیو ته ویلي تر ډېره د ټاکنو ولسواکۍ د سول او ورزښتونو په خوندیتوب خبرې وشوې. دوهمه موضوع د سولې بهیر کې د ښځو حقونه او د ښځو د حقونو د دفاع مسله وه. د سولې تر څنګ افغانستان کې د ښځو او بشري حقونو ملاتړ هم مهم دی. افغان میرمنو له دې وړاندې اندېښنه ښودلې وه چې سیاست ته د طالبانو په راتګ یې ممکن یو شمېر لاسته راوړنې له منځه ولاړې شي. طالبانو بیا ویلي د اسلامي اصولو په چوکاټ کې د ښځو ټولو حقونو ته ژمن دي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون وایي تېره ورځ د وسلوالو طالبانو په بریدونو او مین چاودنو کې شپږ ملکي وګړي وژل شوي او یوویشت تنه نور ټپیان شوي دي. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق قاریان خبریالان ته په استول شوي غږیز پیغام کې ویلي چې دغه ملکي وګړي په لغمان، تخار، سرپل، خوست او ننګرهار کې مړه او ټپیان شوي دي. آریان زیاته کړې چې په وژل شویو کسانو کې یو ماشوم او ټپیانو کې ښځې هم شاملې دي. هغه ویلي دغه پیښې د لغمان ولایت د الیشنګ ولسوالۍ په منجان، د تخار د خوجغار ولسوالۍ په قشلاق کندهاري سیمه، د سرپل ولایت د ګوسفندي ولسوالۍ په سیاد سیمه، په جلال آباد ښار په حصارک ولسوالۍ او د خوست ولایت د صبري ولسوالۍ په نهار کلي کې رامنځته شوې ده. د کورنۍ چارو وزارت ویان طارق قاریان همدارنګه وویل چې وسلوالو طالبانو هر ورځ د ماینونو ځای پر ځای کولو سره د ملکي خلکو ژوند اخلي. دا په داسې حال کې ده چې شنبه د بلخ مرکز مزار شریف کې د سړک غاړې ماین چاودنې دوه تنه ټپیان کړل. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. په ننګرهار کې د پچیراګام ولسوالۍ لپاره د داعش ډلې مسؤول نیول شوی دی. د ملي امنیت ځانګړي ځواکونه وایي چې تېره شپه یې د ننګرهار ولایت پچیراګام ولسوالۍ لاندې پچیر سیمه کې ځانګړي شپني عملیات ترسره کړي دي چې په ترڅ کې د پچیراګام ولسوالۍ لپاره د داعش ډلې مسؤول او د جلب او جذب غړی زړور مشهور په شاه محمود له نهه تنو نورو شکمنو کسانو سره یو ځای نیولی دی، خو تر اوسه داعش ډلې په دې اړه څه نه دي ویلي. د ننګرهار تورخم ښارګوټي کې دوه وسلوال طالبان نیول شوي دي. د ننګرهار ولایت مقام د رسنیو دفتر وایي تورخم ښارګوټي کې د ضیاءالدین او کریم الله په نومونو دوه وسلوال طالبان چې د فراه ولایت اوسېدونکي دي او له پاکستان څخه هېواد ته د تخریبي کړنو په موخه راتلل تورخم ښارګوټ کې ونیول شول. سرچینه وایي یادو کسانو په خپلو اعترافاتو کې ویلي چې حقانیه مدرسه کې یې دیني زده کړې کولې چې وروسته وسلوالو طالبانو سره یو ځای او له ترینینګ وروسته هېواد ته د تخریبي کړنو په موخه را روان شوي وو چې موخې ته له رسېدو وړاندې ونیول شول. پاکستان پېښور ته د درس لپاره تللی وم. دغه دارالعلوم حقانیه کې فیض محمد په نامه یو کس و، موږ ته یې دعوت راکړې چې تاسې راځي نظامي مرکزونو ته، زه تاسې بوځم تاسې ته تعلیمات وښیي در وښیي. موږ یوې ورځې شل شپې مو هلته تېرې کړې. په هغه کې کله شنکوه په مخابره و توپنچه را وشو، کله ولاړې خپل وطن ته د طالبانو سره رابطه ونیسئ، طالبانو سره یو ځای سه. وروسته چې تورخم ته راغلو، تورخم کې امنیت ځواکونو ونیولو، او دا د الله جل جلاله ډېر پیرزویانه پر موږ باندې چې موږ دلته راویستلو، کېدای سي چې موږ ته یو ناحقه قتل یو کار سوی. عامې روغتیا وزارت وایي هېواد د کرونا د درېیمې څپې له ګواښ سره مخ دی. د عامې روغتیا وزارت ویان رسنیو ته ویلي دوی د کرونا له تېرو څپو مهمې تجربې ترلاسه کړې دي، او دا چې په ټوله نړۍ کې د کرونا درېیمه څپه هم پیل شوې ده، نو افغانستان هم له دې خطر سره مخ کېدلی شي. د سرچینې په خبره همدا اوس د کرونا وایرس د نوې بڼې اووه مثبتې پیښې په جلال آباد ښار کې ثبت شوي دي، نو ځکه دوی د هغو کسانو واکسین پیل کړی دی چې له ایران او پاکستان څخه افغانستان ته راغلي دي. عامې روغتیا وزارت د کرونا په تړاو د احتیاطي تدابیر نه عملي کول هم د اندېښنې وړ مسله بولي، او په خبره یې ښایي دا مسله مثبتې پیښې ډېرې کړي.